د ورو سوال کړی دی چې مکه او مدینه کې چې کومې کوترې دي د دوی څه خاصیت شته او که نه؟ الجواب هېڅ خاصیت یې نشته. خاصیت د حرم دا دی چې دغه ځای کې ته ښکار نشي کولی، دا خاصیت یې ثابت شو، نه یې ځغلولی شي. خو دا چې د دې لپاره خاص خاصیت یې د دې کوترو نه هغه نشته. لکه صحیح بخاري کې دا حدیث دی چې حرم په حدودو کې دننه چې دی نو ته ښکار نشي کولی، نه د دې ونې ماتولی شي. زمونږ د خلکو کې هم ښه جاهلان شته، دا عقیده هم شته چې دوی ته چې کومې دانې اچولی کېږي نو دا خاص دانې دي. او دغه هغه توریانې خرڅې هغه افریقې والا هغوی ته هم پته ده چې دا جاخې مخې بل چا کې نه دي، خو هم دوی کې دي نو هغوی هم دا دانه دانه ټکی زده کړی. بله ژبه کې چې چغې وایي هغوی ته پته ده چې دا نورو قومونه دې نه خبر دي، او دا ورته پته ده چې دا جاخه هم دوی کې ده نو دغه دانه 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 دا چغې به وایي. د صحیح د دانې د واوستې ګزار دې کړی ورته په دې چې که خوراک کوي جو خو دومره دانې هغوی ته پرتې نورې ورته څه لوري دغه پیسې به بل څه ځای کې ولګوه که نه خیال هم کړی ای خوري هم نه هسې دا خلک ورته ګزاري. خو دا خو یوه تیاره ده، په تیاره له پاسه تیاره درته ووایم. بیا هغه ځینې چې کوم خلک راځي هغوی وصیت کوي یو بل ته وي د هغه دانونه کومې چې د کوترو ته پرتې دي موږ له به ترې راوړئ. وجه څه ده؟ دا چې د کومې ښځې بچي نه کېږي هغې وخوري الله وله بچي ورکړي، او دې کې د پلانې بیمارۍ علاج. ما په خپلو سترګو لیدلي ځانۍ راټولوي، ما لیدلي او که ما لیدلي دقه راټولوي. یو طرف ته پیسې ورکوي او دغه کیسونه ورته ورولي داسې تیلې ورولي ډکي، او بل طرف ته د زنانې راټولوي یا پلانې ویلو چې ماله به راوړي او پلانې ویلو چې ماله به راوړي. دا ټول پالتو کارونه، دا ټول پالتو او بې دلیله کارونه دي. الله سبحانه وتعالی دې موږ لرې ساتي.